پدې کې هر یو جرم په خپل ځای باندې ډېر سخت دی او د دنیا امن او امان پہ بربادیږي. بیا د زنا انجام خطرناک دی، نو اهمیت سره د دې ذکر کیږي. نتیجه د دې کې نظام انسانیت تباہ کیږي. که یو سړی د چا لور یا خور یا ښځه باندې لاس اوچت کی، نو دغه سړی دا د خپل ځان هلاکت شمیری. د چا په لور خور ښځه باندې غلط تصرف کول، غلط حرکت کول، دا د یو شریف انسان دپاره د مال جایداد د هر څیز نه د قربانۍ موقع ده. په دې ځان قربانی کوي، مال قربانی کوي، خو زما د کور زنانه ته بد ولې وکتی شو. دا خپل ځان مال جان ټول قربانی کول دا آسان کار دی. دغه وجه ده چې داسې کیس چرته وشي نو سړی بې سوچه بې فکره پرې ورځي، ځان هم قتلی او نور هم قتلی. نو شریعت د زنا لپاره سزا سخته مقرره کړې ده. په کوم قوم کې چې زنا عامه شي د هغوی نسب محفوظ نه وي، شجره نسب د هغوی نه وي، د مور خور د لور فرق پکې نه وي، د هغوی سره هم نکاحګانې کیږي، ټولې رشتې ختمې شي. بدبنی فتنه او فساد ته ډېر پیدا کیږي. الزانیه و الزانی فجلدوا کل واحد منهما مئه جله. زناکار ښځه او زناکار سړی، زناکار ښځه او زناکار سړی، فجلدوا کل واحد منهما، اوه هر یو د دې دواړو نه مئه جله سل دوری. په دې ځای کې د زناکار ښځې ذکر مخکې وشو، د زناکار سړي ذکر وروسته وشو، او سزا د دواړو یو ده. عام طور باندې قرآن پاک کې صرف احکام سړو ته متوجه وي، خطاب کیږي سړو ته، ضمناً پکې زنانه شامل وي. د زنانه او ځان له ذکر ته ضرورت نه وي. نو قرآن کې ځای په ځای ګوره، یا ایها الذین آمنوا، صیغه د مذکر ذکر کیږي، احکام پکې د مؤنث په خپله وي. اوس دې ځای کې نارینه او زنانه جدا جدا ذکر کړل، وایي شاید چې په دې کې حکمت داره چې څنګه الله پاک د زنانه باندې د پردې حکم راوړی دی، نو د زنانه ذکر باندې هم د پردې حکم کړی چې د زنانه نوم هم ماخله، دا نوم هم پټ کا. زنانه پټول پکار دي، نو د زنانه نوم پټول هم پکار دي. او په دغه طرز کې احتمال دا و چې شاید چې څوک وایي د ښځو لپاره سزا نشته، که ښځې زنا وکړه سزا به نه وي. نو الله وضاحت سره مخکې زنانه ذکر کړه چې زنانه زناکاره ده، هغې له هم سزا ده. ګوره، یو سړی دی غل دی، یوه ښځه ده غله ده، غلا یې وکړله، دقه ځای کې بیا الله پاک د سړي او د ښځې ځان له جدا جدا ذکر کړی، السارق والسارقه فاقطعوا ایدیهما، غل سړی او غله ښځه د دوی لاسونه کټ کړئ. دې ده کې یو نقطه ده، هغه ده چې د زنا په باب کې ښځه مخکې ذکر کړه، د غلا په باب کې سړی غل مخکې ذکر کړه. نو اشاره پکې دې ته ده چې الزانیه و الزانی فجلدوا کل واحد منهما مئه جله. دې ده کې زنانه ذکر مخکې کړه چې زنانه د سر نخپو پورې ټوله حیا او پرده پرده ده. زنانه نوم د حیا او د پردې دی. عورت هغه ځای ته وایي چې د هغې پټول فرض وي، زنانه ته عورت وایي.
نو دا دے دمر تاکیداتو باوجود دے دا خپل حیا سادر شلو لے دے دا حیا لباس لے کر زانے بے حیا کر زانے مختورن کر سلی مختورن کر نو دا دیر صدا لے کرا چی دے دا خپل حیا دا خپل قوم دا حیا دا عزت خیال نساتی نو زکوی ازانیتو وزانی پجلی دو کل واحد زناکار خدا مخ کے سل دلے ہوا او زناکار سلے وار پسے ہوا دا دمرا بے حیائی چی زنانا نم عورت دا پٹولو او دے زاندہ سے بے پر دیکھ نو دا تنبیح دا پارا دا زنانا ذکر مخ کے راگے اس پغلا کے دا سڑی ذکر والے مخ کے شو سڑے با ہمت رے اللہ ہمت ور کرے رے دے با دا دنیا کاروبار کئی گٹ با کئی زنانا کم ہمت رہا کم زور رہا سڑے بے گٹی خد بے سٹی ور کئی بے والا نو دا با ہمتا ولی دمرا بے ہمتا شو چی دا یو کمزور ہے یو سپک کر غلاط لاسوا شو سڑے خو نوجوان دے با ہمتا دے نو دا ہمت ولی بے لے دے چی غلاط لاسوا چو دا خپل زان حیثیت تکتلی ندی غلائے کرے را زکے مخ کے زکے چی السارق والسارقتو فقطعوا ایدیہما الزانیت والزانی فجلدو حکم شوے دے چھے فجلدو دا لفظ دا جلد ستوئی پکوڑا وانے وحل جلد پکوڑا وحل درے وحل او مشتق دے دا جلدنا او جلد سرمن توئی او مومن کوڑا او درا دا با دا سرمن جوڑا وا نو زکاو تا جلدوی فجلدو کل واحد منهما مئتا جلدا نو جلدو تا زکاو چی کولا دا سرمن نا جوڑا بعض مفسرین وی لفظ دا جلد بانے تعبیر کولو کے اشارہ دیتا را چی دا دا کولو سزا دا وحلو پوری را خود دا دے اثر با گوری سرمن پوری وی اسنا چی لان لے غوخا والا چخلے کے او اڑو کی والا مات کے نو دا سزا با تر سرمن پوری وی وقع اڑو کی توی نرس ہے خپل پیغمبر علیہ السلام دا کوڑو سزا ورکولو کے دا اعتدال تلقین کئی درمیان والے نبا دیر سخ گزاری او نگا سے چھے معمولی گزارو کے اڑو خوگے نکے او کوڑو درا دا با دیر سخت ہم نوی چھے سرمن خراب کی دا سرمن لانے وقع خراب کی او نبا دیر نرموی اس دا زنا دا سزا پا یوزل قرآن ندا ذکر کرے بلکہ دا درجہ پا درجہ اللہ پاک دا دے سزا بیان کرے دا پا ابتدا کے دا زنا حکم سورت نساء کے راغلے دے پیز اللہ سموش پارسم آیات کے واللاتی یأتین الفاحشة من نسائکم فاستشهدوا علیہن اربعۃ منکم فإن شهدوا فأمسکوهن فی البیوت حتی یتوفاهن الموت او یجعل اللہ لہن سبیلا واللاتی یأتین الفاحشة اغا زنانا چی بے حیائے کار تیرا تک کرد زنائے کرد من نسائکم ساسو دا زنانونا فاستشهدو علیہن گواہان مقرر کے پاغوی بانے اربعتا منکم سلور لتاسو سلور نارینا مسلمانان غیب شہادتو کی فلانے و فلانے من پدا سے حال کی لدلی دی فا ان شہدو کچری دی سلور شاہدان و شہادت اک فا امسکوہن فی البیوت نو دا زنانا پکور کے بند کے قیدے کے پل کور کے بدا قیدی وی کمیں پوری با قیدی حتی یتوفاہن الموتو تردے چھے اللہ دویل مرگ راولی او یجعل اللہ لہن سبیلا یا اللہ دویل پار بلس طریقہ مقرر کی ندے آیاتنا
معلومیږي چې راتلون کې وخت کې د زنا بل سزا او مقرر کیدون کې لا او فل حال به په کور کې بندي وانه کې کور کې زنانه بقی نشي. او یجعل الله لهن سبیلا دیکھ اشارہ چ آئندہ دا دے جرم سزا بل طریقہ عمرہ روانہ دا بیا دوستو دا سورۃ نور آیاتنا چ نازل شو اے پیغمبر علیہ السلام فرمائل خذو عنی خذو عنی واخل زمانہ واخل زمانہ مانا علم حاصل کے قد جعل اللہ لہن سبیلا اللہ پاک دا دے زنانو دا پارا طریقہ مقرر کرلا جا زنائے کرلا کور کے حقی دوا او آئندہ حکم اسراغی البکر بالبکر جلد مئت غیر شادی شدہ جا دا غیر شادی شدہ سر زنا اکی اغیل سل کوڑے او کم چ شادی شدہ رے نہ دا شادی شدہ دا پارا بل سدارا پا قرآن کے یو آیات نازل شیو چ الشیخ و الشیخۃ اذا زنیا فرجموہما نکالا من اللہ واللہ عزیز حکیم خدا آیات اس قرآن شریف کی نشتا منسوخ التلاوت تے او حکم باقی پاتے دے نکم چے شادی شدہ دی عاقل دے بالغ دے آزاد دے غلام نہ دے شادی شدہ دے پا نکاح صحیح حسرہ دا خزے و دا خاون ملاوے دل شوی دی او دینا پسو دا زناکار اوکو نو دا شادی شدہ سڑے او شادی شدہ خزا دیل با سزا داوی چی دی با پکانو بانے اولی سنگ سار بکلیشی دیتا رجم وی رجم سنگ سارے دل پکانو ویشتل او چی غیر شادی شدہ دی نارینا یا زنانا او دوینا دا جرم اوشو ندیل با سل سل کوڑے سزا ورکی گی سل دوے سزا بولے ورکی گی او کہ یو وینزا یا غلام دی او شادی شدہ دی ہم زنا اکرا پا دی رجم نشتا سنگ سارے دل نشتا پنزوس پنزوس کوڑے با سزا ورکی گی اس دے سزا وقت کے پدیبا نے با رحم بپے نہ کے ترس بپے نہ خورے اسنا دا اللہ پا حکم کے درنا کمی رانشی او دے تبا عام خلق راجم کی عام خلق دے تبا راجم شی اور جلسہ گوندے با جوڑے کلاو میدان کے خلق راجہ مشی اور دا شادی شدہ زناکار یا شادی شدہ زناکارا دیل بدا رجم سزا ورکی گی اور کدا کوڑو سزا وی ندا با مخکاروی کلاو میدان کے دا عام و خلق و مخ کے پٹ پنا خبر بنوی ولیشہد عذابہما طائفت من المؤمنین دا مومنانو ڈل دیوتا حاضر شی اعلان با اوشی فلانی میدان کے فلانی او فلانے تبا سزا ملاوی گی فلانی ٹیم ٹول خلق حاضر شی دا بے حیائے مخنیول دا پارا شریعت لری لری پورے سوکے مقرر کری دی نو پا زنانے لازم کرے چا سطر کوا بے حیائی خلوی خبرہ مخنی دا سطر شورو کا سڑو تو شریعت حکم کرے سترگ کتا کپڑا دو خود تم گورا
او کزنانه کالی اچولی دا غینا آواز رازی دا پردو سرو مخ که با حرکت نکی شرنگ شرنگ با نکی که پخپو باندی وی که پلاسو کالی وی نو شرنگی بینا او زنانه با داس خوشبو نلگی چلر پوری دا سریس پیمه و تا کلاو پاتی رکا گیه او پا خلوت کی پردی سلی و پردی خدا یوزیکی کی بنا نو دا دومر پابندیان شریعت لگو لی او دی سلی او دی خدا دا شریعت دا تمام حدود دا دینا پوری وطل نو اس شریعت پا دی بانی پرده لعجی حکم خدا لی چی پا مسلمان پرده واچوا خوچی او مسلمان دومر بی حیا بی غیرت شو چی دا تمام حدود کراس کلل اس پدبان پرده اچول نشتا عام جلسه که دیل صدا ورکه چی طول خلق تی عبرت واقع دی پدبانه دا بی حیا مخنیوی بوشی او دا شاید چی پکی دیتم اشاره چی بعد خلق دا دیل صداگان تو گوری دعا و تو کچی مسلمان کم زوره دی خطا تے نشوی دا بندہ دے عاجز دے اللہ معافی کی شاید چے پدے مجلس کے سوک دعا وطو کی او نور و خلق تا پک تنبیح دا چے دا جرعت سوک انہ کی کنی دا بے صدا ہوئی لکنن چے پدے میدان کی دے خلق لے صدا ورک لیشوا سورة انزلناها وفرضناها دا یو سورت دے انزلناها چھ منگ نازل کرے دے دا سورت منگ نازل کرے دے وفرضناها او دا دے احکام منگ مقرر کرے دی وانزلنا فیها آیات بینات منگ نازل کرے دی پدے کے آیات بینات واضح نشانات و دلائل واضح آیات ندی لعلکم تذکرون دیر پارا چتاسو یاد او ساتے نصیحت قبول کے الزانیت والزانی زناکار خضا و زناکار سڑے فجلدو کل واحد منہما پا درو پا کورو بانے اوہے کل واحد ہر یود دے دوارونا منہما دے دوارونا کل واحد منہما ہر یود دے دوارونا اوہے مئت جلدہ سل کورے سل سل دریئے اوہے وَلَا تَأَخُذُكُمْ بِهِمَا رَأَفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ ندینی ستاسو لرا بِهِمَا مَا پا دے دوارو بانے پا دے زناکار و زناکار بانے رَأَفَةٌ تَرْسَ تاسو دے ترسو رحم پیننیسی فی دین اللہ دا اللہ پا حکم چلولوکے اسنا دا اللہ حکم چلولوکے کوتاہی درنوشی ان کنتم تؤمنون باللہ کچر تاسو ایمان روڑے پا اللہ والیوم الآخر و پر داخرت والیشہد عذابہما او حاضر دیشی سزا دا دیدوارتا طائفت من المؤمنین یو ڈل دا مومنانو دا دوی دے سزا تا دے حاضر شی الزانیتو لا ینکحو الا زانیہ زناکار سڑے دیچی نکاح کئی چا سرے کئی دا